مونږه د ټیم موجودو د پی کی 76 د اجاز خان غي دي د پارا ډایریکشن کې ډېر هرې زلې ډېر کمپینونه ډېر دغه خدمتونه او د خلک داراغون کو او ریکوست کړو او هغه ووټ واغستو نورازی دي ووټ تاسو چالو ور کړو نورازی ناظرین السلام علیکم ملک صاحب دراته چې ووټ مو ووټ کړی خو لیکن بې اجاز خان داسې انسان دی په لاکډاون کې ایک سال لاکڈاؤن زمون په علاقہ چلے دے رہے او دا د وجه ور نه بن کرے گیٹ کولو پر خو بھائی ها یو غریب برادی 500 روپے خرچه اپاره به دے زمار وری او دواز برادی کلو پے بوری او روغ بیمار کم مسئلے دے برادی او دا برادا سر کوم او تا تو پکور ناسو سی دا کور بار مرو زی او بیماری را او خرچه پوش او اللہ پوش او دا پوش دا زموږ داسې یو انسان دی چې انشاءالله چې مخکې نه بمبر پاتې دی نه نادم پاتې دی نه د کلي یو مشر پاتې دی او دا دومره خدمتونه د عوامو انشاءالله چې اوس دا کم مونږه د سره ودرېدو دا اوټ مونږه ورکو منډې مو ورسره ووارې په دې سرکونو باندې مونږ کړي دي چې د ده له مونږ ډېره توقع پیدا وه چې د ده په لاس کې د حکومت طرفه هېڅ اختیار نه و خدا په دې دوزو علاقه غریب خلکو سره ډېر منډه او لاس درته وي چې پټیان خو ډېرې وي که تاسو دغه پی ټی ای وګورئ نون لیګ وګورئ ستاسو دا پټي ولې داسې خوښه وه او تاسو څه محسوس کړه چې یاره دا به زموږ د علاقې دپاره خدمتو کې خاص جی دا پټیانې زموږه خو ډېرې پټیانې وې خو د یو پټی سره هم تعلق نه و په دې خبره باندې په خدمت باندې موږ د سره ولاړ وو د علاقې ډېر خدمت یې کړی د عوامو او په دې خبره باندې موږ دله ووټ ورکړو بل د کلي شخصي پنځهزار ووټ دی پناکی کې او په پنځهزار کې ده 4000 ووټ اوچت کړی دی 4180 ووټ ده اوچت کړی شخصي خپل ووټ اوچت کړی دی خو بهر چې کوم دی د ټول د خدمت او په دې دغه باندې دله ووټ واغلی دی او انشاءالله چې زموږ کې دا توقع او تمه ده چې دی به ډېره فایده د وضو علاقه له ورکړي او غریب و خلکو سره به ډېر دغه وکړي ګوره د داسې داسې مسالې د خلکو حل کړي دي چې په هغې کې مړي شوي دي په دښمنیانو کې او هغه مړو کې داسې مجبوره انسان به و چې د شل روپۍ باندې به روغه کېده 15 لکه 10 لکه خو هغه د هغه پیسو د وجې غریب به ناست و مغشور به و په بل وطن کې او هغې کې به دی راغو را مخکې به شو او هغه روغ راځي نامه بیا وکړه پیسې بیا خپلې جمع کړي او هغه دوه کوره بیا آباد کړه جوړ بیا کړه.